بس رسول الله مبارک قربان شم چې جمعې مونږ وکړو په هغه بنو سالم کې ځان سره جی او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ په اوخه باندې سور کړ او په لار باندې روان شول. هر صحابي دا خواهش وو چې رسول الله مبارک زمونږ په کور باندې جی پړه واچي. د هر چا دا خواهش چې رسول الله مبارک زمونږ ځای کې پړه واچي. نو بعضې صحابه کرام به اختیار شول او ورمنډه به یې کړله د اوښ هغه مهار به یې ونیو. رسول الله مبارک به ورته وي دعوها فانها مأمورة، پرېږدئ الله پاک دې ته امر کړی چې په کوم ځای باندې دا سملاسته زه به په همغه ځای باندې پاتې کېږم. اوښه روانه ده بالکل پرېښودل شوې ده. صحابه کرام سره د اسلحو نه، سره د تورو او د نیزو او د زغرو نه، څوک ښي طرف ته لویه ډله روانه، څوک ګس طرف ته لویه ډله روانه، څوک مخې ته، څوک شا طرف ته. او قربان شم داسې پروتوکول باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم مدینه منورې ته داخلېږي. قربان شم د انصارو د جرأت نه، قربان شم د انصارو د غیرت نه. دا څه وړه خبره نه ده. دا موږ او تاسو ته په خوله باندې چې رسول الله مبارک مدینه منورې ته لاړ. رسول الله مبارک مدینه منورې ته لاړ. انصار ورله ځای ورکړ. انصار ورله قربان شم یوازې ځای نه دی ورکړی. انصارو د ټولو کفارو مقابله په خپل ځان باندې واخیستله. رسول الله مبارک له ځای ورکول د مکې قریشو سره جنګ و. مکې قریشو سره هغوی سره مخالفت و. لویه دشمني یې واخیستله. نن سبا د ستاسو خیال دی که چا په مخ کې څوک مړی وکړي نو بیا هغه هغه ځای نه پټېږي ویلي، خو چا ته الله وایي هغه ځای نه پټېږي بیا وایي ما سره به دشمني راشي. دا زموږ او د ستاسو هغه نرتوب دی. خو رسول الله صلی الله علیه وسلم چې ټولو مکې قریشو ته مطلوب دی 100 اوښان د یو خونبها د هغه په انعام پسې وتلی کو چا مړ کړ او یا یې موږ ته ژوندی راوستلو موږ ورله 100 اوښان په انعام کې ورکړو. او قربان شم د هغې باوجود چې دی لاړه صحابه کرام بالکل امداد ته تیار، تر دې پورې چې قربان شم چې د مدینې منورې کمې ښځې وې هغه کوټو چتونو ته راوختلې او هغوی ترانې په ویلو باندې کړلې. خیسته خیسته ترانې د رسول الله صلی الله علیه وسلم پر راتلو باندې دا په ویلو باندې کړې. او څه وایي بعضې پکې دا وې طلع البدر علینا طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا من دعا لله داعي أيها المبعوث فينا جئت بأمر المطاع أيها المبعوث فينا جئت بأمر المطاع نحن جوار من بني النجار يا حبذا محمد من جاري. دا خيسته خيسته ترانه قربان شما هغه صحابياتو به کوټو سره ډول په دې کې طلع البدر علینا وای په موږ باندې د څوارلسمې سپوږمۍ راوختله، د څوارلسمې شپې سپوږمۍ راوختله من ثنیات الوداع د ثنیات الوداع نه. هسې سوچ کوئ چې دا د رسول الله مبارک چې مدینې منورې دا کم کیفیت خو خو چا رسول الله مبارک په خوب باندې کتلې قسم په الله انسان باندې داسې رب راځي. بالکل انسان خپل اوښ کې په قابو کې نه دا د خوب هغه کیفیت دا دی چې بیا رسول الله مبارک آمنے سامنے چې څوک ویني الله څه مبارک خلکو څه مبارک سترګې وي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ته د خلکو کتل. الله ډېر مبارک خلکو. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا من دعا لله داعي. وی په الله پاک وی په موږ باندې د الله پاک شکر واجب دی چې په موږ کې یو قسم موجود وي او د هغه خوله وازیږي نو هغه به د الله پاک شکر ادا کوي چې څلور کونځه دنیا کې الله پاک پیغمبر زموږ علاقې ته راوسته. أيها المبعوث فينا جئت بأمر المطاع. اے را لګلې شویه پیغمبره، اے را لګلې شویه پیغمبره تا موږ ته راتګ کړی دی په هغه امر سره چې د هغې تابعداري قربان شم واجبه ده. نحن جوار من بني النجار نحن جوار من بني النجار يا حبذا محمد من جاري. وی موږ د بنو نجار پیغلي یو اے محمد صلی الله علیه وسلم بهترین گوندی د قطرانه قربان شم ویل کېدل. او رسول الله صلی الله علیه وسلم د مدینه منورې په کوڅو باندې را داخل شو را روان دي.